بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلکم ټو ټیلرینګ سکل دبلیو ټی ایم. امید لرم چې انشاءالله ټول به ښه وي، الله هم ښه لره. نن به انشاءالله ویډیو شیر کوو د کفونو باره کې. به کفونه به تاسو څنګه استین ته لګوئ او دې کې نه چې هغه کوتونو والا کفونه وي نو هغه کوتونو والا کفونه به نن سلی کوو. تاسو به کفونو کې کوتونه څنګه ورکوئ دې باره کې به انشاءالله ویډیو کوو. دا به دې کف سره ناب کوئ. دا موږ سره سیوا چې دا یو نیم انچ چې دا موږ سره سیوا دی کپړه دا صحیح شو. دې کې به موږ د یو نیم انچ کوم سیوا راغی دې کې به موږ کف کې کوتونه ورکوو. صحیح ده. استري به راوالئ، استري به تاسو سره ګرمئ. دا کپ داسې استري شوی دی صحیح شو. د دې دا سیټ به راوالئ، دا به داسې کولاو کوئ. دا منځ کې د سنټر نشان وي دا به دې سره داسې استري کوي، یو شان برابر کوئ. دې سره داسې برابر کړو، دې باندې به داسې استري ووایي، منځ باندې به دا استري شي. د دې سیټ سنټر به تاسو ته معلوم شي. نشان هم ولګولو. دغه شان د بل سیټ ته به تاسو دې سیټ ته نشان ولګوئ. اوس به دې سیټ باندې تاسو د دې منځ نه دې سیټ باندې تاسو استري ووایئ، نشان به ولګوئ. موږ سره هلته یو نیم انچ کف نه استین سیوا و. د یو نیم انچ تاسو په دوه تقسیم کې دا راځي پوکم یو انچ. پوکم یو انچ باندې به موږ دې خوا هلته نشان ولګوو. نو به داسې واچوئ. پوکم یو انچ دا راځي، دا 76 چې پوکم یو انچ دا په دوه تقسیم کې دا راځي 370 راځي. 370 به تاسو داسې دا کپړه دې ته رافولډ کړئ. د دې سنټر نه به تاسو دې خوا کپړه دې خوا رااړوئ 370 اندازه باندې. استري به په ووایئ، ښه ګرمه استري به وي. دغه شان دې بل سیټ ته به تاسو 370 باندې دا کپړه رافولډ کړئ. 74 دا 74 په دوه تقسیم کې دا 370 به تاسو دې سیټ ته دا کپړه سي رافولډ کړئ دې نشان باندې. دې نشان نه به تاسو خوا کپړه نه اړوئ. په دې طریقې باندې به تاسو کفونو کې کوتونه لګوئ. نو ستاسو کوتونه به ښه مزدار راځي، په اسانۍ سره به ستاسو کوتونه لګېږي. د نشانونه موږ ولګول. اوس راځو سلی کوو. د کپ د سنټر باندې مو تاسو نشان ولګوئ. کپ سنټر باندې نشان ولګېدو. کپ به داسې کېدی. د کف سنټر او د استین سنټر به یو بل سره میلاو کړئ. دې باندې به داسې نشان ولګوئ، تاسو ته د نشان پته ولګي. د کف سنټر چې دی او د استین سنټر به یو بل سره میلاو کړئ. په استین کې چې موږ نیم انچ کپړه بدن نه ګیرو داسې صحیح شو. نیم انچ اندازه باندې به تاسو دننه کپړه ګیره کړئ. دا دننه کپړه ګیره کړه. اوس موږ دا کوم نشان چې لګول دی دا نشان صحیح شو. دا کپړه به دې خوا رافولډ کړئ. اول به دې کې دا کپړه دننه ټوله ګیره کړئ نیم انچ اندازه باندې. کپړه ګیره شوه.
دا کپړه به داسې رافولډ کړئ، نیم انچ کپړه به دې کې دننه ور واړوئ. دننه کوتونه پکې ورکړه، دې باندې به تاسو سلایي وکړئ. بل دې ځای کې تاسو کوم نشان لګولی نیم انچ، هغه نشان به دې کپ کې دننه یو مزدار راولئ چې دې نه به دننه سیوا نه ګیروئ. دلته سیوا تاسو کې تاسو استین به په خپل ناپ برابر نه دی، استین به بیا لنډ راځي. نو کوشش کوئ چې کوم نشانونه تاسو ځان ته لګوئ هغه نشانونه باندې تاسو سلایي ښه مزداره وکړئ. او بل نشان چې کوم تاسو لګولی هغه نشان به دا به دې سره دا کوم کپړه چې بټن ټیک، دا به بټن ټیک به دې کپ سره داسې جوخ راولئ. صحیح شو. اکثریت کسان کپ سلایي کوي دا داسې جدا راولي، جوخ داسې دومره خاص نه راولي. نو کوشش کوئ څومره جوخ راشي هغونه مزیدار ښکاري. کوشش کوئ چې جوخ ترې راولئ. صحیح ده. کینکر سلایي کې به ډېر زیات احتیاط کوئ چې یو شان دي کینکر تاسو راولئ. کب تار چې موږ راوباسئ دا به تاسو داسې راوباسئ. لیټر به تاسو سره موجود وي، لیټر باندې به تاسو دې باندې داسې وسوځوئ. اوس به دا چکپټۍ راځي کې به دننه ګیره کوي. کوم نشان نیم انچ موږ لګولی به دا نیم انچ اندازه باندې به دا دننه چکپټۍ ګیره کوي. چکپټۍ به دې کف سره جوخ ته راولئ. دلته چې موږ کوم نشانونه لګوي دا نشانه به اوس اخوا ور واړوئ. دې سایډ ته موږ دې سایډ ته دې خوا راوړو، اخوا به دا سایډ چې کوم را بندوي دا به دا کوم نشان دا به هغه سایډ ته اړوئ. یو به دې خوا راځي، یو به هغه سایډ ته راځي. دا وګورئ یو شان برابر راځي. دغه شانې کوتونه به ورکوئ کفونو کې. صحیح ده. په دې طریقه باندې به تاسو کفونو کې کوتونه ورکوئ. اوس به تار بهر راوباسئ، دا به داسې کټ کړئ، ته به لیټر نیسئ، لیټر سره به دا تار وسوځوئ. دې طریقه باندې به تاسو کفونو کې کوتونه ورکوئ. صحیح ده. چا چېرته زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل ته سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، شیر کړئ او ټلۍ نشان در سره دباو کړئ. څه ټایم موږ نوي ویډیو اپلوډ کوو تاسو ته زموږ ویډیو په اسانۍ سره میلاو شي. چېرته څه مشکل وي کمنټ کولی شي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.